دای روس ولکړی چې زما سره خپل انټرنیټ دی وای فای دی ګس پوره وی کنیکشن او داخله میکړی نو ملګری خپلوان رشتہ داران خوشاګی کورونه هغه وی چې موږ له تیم دغه راکړه کنیکشن تیراک او دا ودنه سبا ګټه موضوع دی چې سره کینی یو د کنیکشن وباسره وای ته دی په کوډ راکاو غدل کوډ ورکاو دله کوډ ورکاو دلته بری دیرو کی د میشتي پی سی برا جمع کی و انټرنیټ بچره یو دلی سی ول ته غریب راغله او بیمار دی کلی ته نشی تله ټیکټ ولا غستو وړي کې سره جمع کو نو موږ ځاله غریب انټرنیټ لشتي نه پریدو ډالری مو ته واچولې او غیله چلو میز دکی تو قرآن تلاوت به نیشی کوله تو قرآن تلاوت به نیشی کوله خدا و تو پتر چی فیسبوک کی لائک سته وی شیر سته وی کومنٹ سته وی پیج سته وی آئیڈی سته وی دا بیز دکڑی او اکثر بدا دا نمونه گڑ وڈ وی ہوئی یہ دکی شوقی دے وسرا دا واٹس اپ تے بزوی نے کہنے واٹس اپ نم غلط ہوئی ہوئی ہے یا دا فیس بک نم غلط ہوئی یا بل یا بل خلے کرا شتر سے کیا یا رب زبنگا دماغ منشی قرآن روالا لگے رکھتا اللہ بندے یو نم مخ قرآن ہوئے جب ہم بس پیڑا شید داخلی نی سورتونه وری نه دی له سورتونه لک چې موږ دې موږ خو بکو کنه بس یې رنه کی شوق نشتی چې چې شوق له شوق له مخ کی یو بډای زنانه چې هغه عربی او قران یې تکړو درې اتیا کال عمر درې اتیا کال په عمر کې هغه قران یې تکړو زبانی چې شو کی دې چې شوق او اخلاص پکې او محنت کې نویسنگ جی گورا پا دی انٹرنیٹ استعمالو لکی اخلاسی و محنت که یودشی نید کری دا جاکی دا رو روی چیزوز دا کنیکشنی ورکولیشم او کنا جواب دا کنیکشن چی تک استعمالی چالی ورکی نو پا دی که خوب غالب گمان استعمالی گی سب استعمالی گی غالب گمان غالب گمان سا مطلب دی اول خدا خبر یاد کئی چی پا انٹرنیٹ کی دیر حرام کارونش دی دیر حرام کارونا پر دو زنانو سر رابی تھی سندری دمتو پیلمونا ٹک ٹاک دخل کو نپڑ دیو چه تول فحش فیلمونا فحش تصویرونا دا امت دا تباہی اسباب دا زنانو دا تباہی اسباب رزیل توب دا مسلمانانو بمنز کی خوراول فحشی دا مسلمانانو بمنز کی خوراول یو سڑے پا گناہ بندی جورتمن کول غلطی عقیدی نشر پا کی نشر و اشاعت پا کی غلط عقیدو علی دیگه دیگه نقبل دعوتو نا چلے دا پا کی اکثر دی او دا دی پا مقابل کی پا انٹرنیٹ بندی خکارو نمشتی دا سی ویب سائٹی پا کشتی چاگا علمی و دعوی دی او فائدت اگستی کی او دا علماء درسونا دا علماء بیانونا دا علماء نصیحتونا دا پا کی مشتی اس دیرور تا منگ دا وایو تا چی کلا دا انٹرنیٹ دا کنیکشن چالا ورکے یا دا وائی فائی کوڈ ورکے نو دا با آگا چالا ورکے چی ستا پی خگو مانی چی دے پا غلطو کارونو کی نئی استعمالی خیلم دے خبر دے خگو مان او دن نزلے کسی دا گینو منگ نیو خبر منگ بسی تو گورو ظاہری علات تو گورو زنگ پی دا گو مان دے یو سڑے دے موز او دس کئی اللہ نے یہ ریگی ظاہری معاملاتو کی تخبری دیندار سڑے دے پیغمبر پلار روان تا تیو مادا وی فیرہ کوال یو سڑے پا ظاہر کی گڑ وڈ دے دا اللہ حقوق نا دا کئی دے انسانان حقوق نا دا کئی موز او دس نیشتی بازارونو کی گرزی پردو زنانو سر خبری تری پردو زنانو تصویران غریب گڑ وڈ دے پا بد حل لے دی سڑے بناور کئی وجدار چیدی سڑی دی ورکو دو گناہ لار خود تکولاوے کنا نو چیدی گناہ لار دیو تکولاو کنو تو سر پا دی گناہ کسی شوی
شريك شوي او اللوي ولا تعاونوا على الاثم والعدوان ده قلنا بكارون كي بدأوا بس امرس تنكو پیغمبر صلى الله عليه وسلم سوي بس مسلم كي حديثته من دعا الى ضلاله چاچی ده گمراهی طرف ته دعوت ورکو كان عليه من الاثم مثل آثام من تبعه كم خلق چی بیا پدی گناہ باندې عمل کی نو ابو ته گناہ ملوی و دې سره به کې مشارک دي نو دې ځکه خصوصا نصیحت ګوره دلته خصوصا دا سوال چې چا کړی ما ته ښکاري چې ملک نه کړی کم سړی چې دلته دا په دې خپل نوم باندې دا انټرنیټ ولګی دا ګوره په دومره لویه ذمه واري ده ګوره چې معمولي خبره نه وي ته خوشحاله زما په نوم نیټ ولګوه او بیا چې ته څه کوئ کوئ نه اول خو دې قسمه کارونو مشرتیا نه ده پکار دین ځان لرې ساته که ځان له نیټې استعمالې به ځان له استعمالوه یو سړی نیم پیژني تاته کله نا کله ووي او دینداره دی هېڅ خبره نه خو نور دا قسمه کیسې چې راشي زه به وایفای ولګوم او دا به خپلوانو کور ته لاړی شي او دا به انډیوالان ګوري او دا به پلانې ګوري ولانې اول خو دین ځان لرې ساتل پکار دي او چې دی وکړه نو بیا به هغه سړی شریکې چې ستا پې غالب ګوماني چې دا سړی غلط کارونه پکې نه کوي والله اعلم.